بسم الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتول نمخ کے دی اکمل سر دیر شکریہ دکو دی قوم کی ترا محنت وکو خواری وکرلا اتا سخبال کسو ایتا سی مختنن حاضر دی و اندیشان سر سورا ولی دین دی اتال تا کی دی یا ندی رغلی اغوی اکثر متا یو پریوت کوي دی بچه والا ایتویشن خوالی سارا یرا مو بچی تویشن تستاو پرنکی دا تا دور پیسی دی دور دی خواست کرمو دا اختار بجی زاکیر جی بازار تسی دیلی سی کدو یو بچی پتا ناو کی کمی مضمون بازار کی اغوی یو مضمون 3,500-4,000 پی میاست لنده کتال تا کورون بندی 500 پی لنده وی نبیا غی باوجودی پریاد کئی نمو لارون تدارکست کئو قرآن ارچا باندی پارد زدائی کی خواست کار ولیدان باندی دید پارد نکا استاد پارا یا 500 روپے 600 روپے میاشت دیر کئی دو گوٹا خبر نده وکی ملی خیل ایوا بربات والا علاقہ دی خو بیا 500-600 روپے دو بدران گوٹا کیسان نوی بازار کی 3,000 روپے 20 لنڈاواشی 20 روپے لنڈاواشی علامہ اقبال یہ شعر نے ہمت کرو انسان تو کیا ہو نہیں سکتا ہمت کرو انسان تو کیا ہو نہیں سکتا وہ کون سا مشکل ہے جو حل ہو نہیں سکتا شعر مقصد ہے یہ مدائنا علم شعرنا لکمن خلنا کتر جوڑی داشی ملی خلنا جوڑی داشی واجہ کمانے چو سره څه خوري نه وکړي کاندي بچو سره خوري وشي قرآن سره سره دا ډاکټر را جوړي دی شي دا پروفیسر را جوړي دی شي دا لکه لرا جوړي دی شي تاسو یو څه ملي خلکو کې مخکې مثال پیش کولو بل ته پاتې یا مستا خپل غوت سره وای یا خپل وخر وړه چور ډاکټر جوړ شوی دی اوس تاسو ته پاتې شکر دی ملي خلکو کې ډاکټر نه جوړيږي استادان دا جوړيږي نمو غور په سوال هر ځای کړی دی والدینو ته تاسو خپل بچو سره خوري وکړئ هغوی دپاره ټویشن یې وکړئ قرآن سره سره په کور دی مو بازار څوره اکاډمیا دي که 5 بچو کې 5 شخلوه یو داخل کړو یو بچی مخکې وباسو ابستوري اکاډمي دی یا لور اکاډمي دي هغه نه ملي خل بچي وایه وتلو یا هغه اوسره تعلیم دی پرې کېږي او کالج کېږي هغه کالج کې ملي خېلو هیڅ وس نه وي بلې یو کالج کې 3.5 لک روپے 4 لک روپے میاشت خرچ خرچه راځي او ملي خېل څه برداشت کوي هغه 3,000 روپے برداشت کوي او که چېرې هغه کمی جوین کړي نه نه شولې مو امیدې دا بچي وو ټیک ټاک او ټیسټو کې مخکې وځي دې څوره اډوکیشن دې هغه وکړي نو را ډیر ډیر شکر یم وسلام